الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين وقال تعالى في مقام آخر
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كسكة حقة بنى الله له بيتا في الجنة. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. حضرات علماء کرام اور دین غیرت مند و مسلمان علاقی دین و غیرت مند و مسلمانان و دتون نوران دیس و خدا اللہ تعالی شکر کوم چه دا اللہ دا کور دا بینا پا مناسبت بانے مونگا و دا کور کرا جمشنیو او پا دا مناسبت بانے سنت رانا کی او سو خبری کو نکورن اولان دے خوزت آسو ٹولو تا دا دی مسجد پا بینا و تعمیر بانے مبارک بات درکون یو شیر پا قانون کی کلیکٹیو ریسپانسیبلٹی ورتو ہوئی مونگا ورتو پا شریعت کے فرض کفایا وائیو یعنی دا دا کمیونٹی دا معاشری یا دا امت دا اوی اجتماعی ذمہ داری بھی و بازی خلق چی اغیی دا اللہ منظور نظر اگر گینا اغیی لا اللہ تعالیٰ توفیق ورکی و اغز مداری سر دورسے نوالا خود رکور و فارقشی البتہ اجر آغا چاہتا ملاوشی چل خیر پا دا اکار کی حصہ بستی و ترمورو یو ایت او دوا حدیث و ما تلاوت و روایت من وچه سنگه می صدق اللہ وینو اللہ تعالیٰ زین تیو حدیث بیاراوس اللہ تعالیٰ فرمائی اذا اردتو بی قوم سوءا ثم نظرتو الی المتحاب بینی و الی المتحاب بین فیا والمستغفرین بالاسحار و عمار المساجد صرفتو عنہ یعنی کلخ یوم و عشرہ یو کمیونٹی یو خطہ اغا دا عذاب مستحق شوی بھی اوز ارادو مکم چی اغای عذاب ورکم و اذا اراد اللہ بی قوم سوءا فلا مرد له اللہ تعالی ارادت و قسم دا یو ارادہ آغا چی مؤیدہ پا مشیط ندا او دویم ارادہ آغا چی مؤیدہ پا مشیط دا عزیزانو دا مسئلہ دا علمی کلام دا اللہ تعالیٰ کار آغا کئی چی مشیط پکی شامل بھی کلی ارادہ بھی خو مشیط نہیں نحکم او کی آدم علیہ السلام دا چی دیونی نا خوراک بنکے اس دا حکم دلیل دا دیرے چی دا اللہ ارادہ دا زکی دا خبر کری دا خو مشیط دا ندے چی اغا دیونی و نخوری بلکی مشیط دا دے چی اغا او نو خوری زکر کروی نخوڑا نا اکو جنت کی پاتی کی گی رو دنیا نظام با بیا سنگ چلی گی حالانکہ آدم کو اللہ پیدا کرے دنیا دے پارو خو بیدہ وجہ بی دخلی خسرے دے کرے دار موسی کھولے او چی چا سر دے احسان کرنی نا آب بی وجہ بی دخل کھول دا دے احسان دا تقاضو خلاف دا لہذا اللہ تعالیٰ ام دید پارا بہانو کتا چی دے با بیا خفائی چی رس یا سیلتن رہو اسلام خیر مزیر باربیکیو تیار میرا بی دو گلاب جامن بکی ہو ٹول لذتونا اور ٹول نعمتونا بکی موجود ہو نما سکڑی ہوئی واسی رہو اسلام صحیح مجھے کیوں نکالا زبان تقدیر عرض میں کول اتاس و خدمت کی چی اللہ تعالیٰ دید پارا بہانہ و تجوڑا کروی دیوانی نبا نفری دائی ارادوہ خدای مشیط و رضا نوا رضا و مشیط داو چی دے داونا اخری چی بے باہر باسن تو اس دیو شاعر دے راجی بخبر اکنے چی یوں بھی کچھ اصرار تا آدم جو نکلا خلد سے دانا گندم کا بہانہ ماجرہ کچھ اور ہے
دا دغنمو دانا ویاسی بانا کلوان دا اصل شیر داو چا اللہ تعالی دا دنیا نظام آدم نروانو الگفتر اور خسن یوسف اور ہے عشق زلیخا اور ہے جلوی نور محمد پور موسیٰ اور ہے اور عاشق کو زاہدہ اچھا نہیں ہے چھے اچھا عاشقوں کو زاہدہ اچھا نہیں ہے چیر چار تیری منشا اور ہے ان کا عقیدہ اور ہے خوش در دا مذہب نہیں ناظران مستدر اور مستند اور مستشہد دا مدار بنے شیر چی یوں بھی کچھ اسرار دا آدم جو نکلا خلد سے دا لگندم کا بہانہ ماجرا کچھ اور ہے خبر چی کی گی دا پیغادہ دا باری نے کی گی دا پا مشیط دباری بانے کی گی مسئلہ دا آرد آئے میں کلام کی مفصلہ میں او کتاب کتاب سورا بھی تفصیل نکلی دا داغی میں درین ورشن جو کری دی یو ایدے مختصر ہونے الفرائض فی الحقائق دا اے بلد لگ مفصل علم الکلام تاریخ ہو و ارتقاء ہو یا پوردو کی داغی یو ورشن دے علم کلام کی تاریخ و ارتقاء مانتا اے بازے اہم مسائل ذکر کری دی مانتا اے مرنو اللہ تعالی مشیط بنا بتاستا ہوئیں چہ ابراہیم علیہ السلام لقبل بچیتا ہوئی یا بنی انی ارا فی المنام انی اصبخ کفنظر مازورا دنی پیغمبر دن نیچن دن را ٹرانسپیرن شوئی و شفاف شوئی جو دتا بازی مثالی شوئینا آگا دا سخکاری لکا حقیقی شوئینا موسیٰ علیہ السلام یو مثالی نور کوئی پور کے اوکتا پولا کی ندوی دا حقیقی اور دے نمامدے وصلا دا حقیقی اور کولا اللہ وردائی انما انا ربکا فخلان علی دا کو تجلی و انکاس دا تجلی دا باری دے دا اور دے دا تصبو چڑی ور بسیر آغا سلون اخلی انما انا ربکا فخلان علی زستا خدایم دا پڑی دیو بسا انکا بالواد المقدس قوة دا رنگی پیغمبری خوب کی سشے قبوری نو اس دا پیغمبر خوب دا دا قبیلی دا وحی سخلے اور دا خوب دو قسمیں یو آغا چی تعبیر تا محتاج بھی بل آغا چی تعبیر تا محتاج نی ابراہیم علیہ السلام خوب و قد اینی آرا فی المنام انی ازبخو کا فنظر ما زاترا ما خوب قتل دے چی تمی علالو دے تمی علا نجلال محلی رحمه اللہ اگر ٹیکنیکل ترجمہ یا ٹیکنیکل تفسیر کرے دے انی عمر بزبح کا حالانکہ دا عمر بزبح نہ دے بس دن اکشہ کرتا چی چاڑو و سراو ادھے اسماعیل مرے کٹکولا ددا عمر یا اشاراو گرنے چی اسماعیل علال کا نو ددا پا حقیقت پا عدم تعبیر مانے حمل کو چی ایز ایز واقلا جیسا ہے جیسا ہے لہذا دے اقبل زوی توبی انی ارا فی المنام انی ازبخو کا فنظر ما ذات ارا ما خوب کی دل چی تمی زب حکو لی اس اسماعیل پا دی پویو چی بابا کو پیغمبر دے انہا دو خوب کو وحی دا ناغت دنور تفسیر خوب دی دلے سوشن وی خوب دی دلے سوشن نا اقو توبی وی یا بنی انی ارا فی المنام انی ازبخو کا فنظر ما ذات ارا تو گو رچے سکو گی یا سوی گی فاندر مالا ترا تو گو رچے سوی گی تو مالا ادارا چما ہوا رائیو کا ستا سو اپینین دے ستا رائے صدا صحیح اسماعیل علیہ السلام عمر دباو صرف دیارو اسکارو تینے ضرورت ہوئی حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی ارزا بلاغا بلدکم عشرن فواخی ہی چکر نورز میرے تینے ضرورتی لسونا وارونی یہ رسم کی داخل شی ندا فوجودہ سائنس دانان اور ڈاکٹران ہوئی چھے کیمیکل چینجی نہر عشائی نباد فہر لسکار نباد لبتن داخلی کیمیائی مباد اگر چینج کی گی لہذا آو وحشت کم کار و حرکت کی گی اگر خلیات و سرخل کی گی اگر نتبیر دیولک کی گی تو پیغمبر علیہ السلام کو فرمائے چھے کلتی بچے دا لسن وارونی دیارہ ستا اورا سیدہ نبیا ورسر مواقعات کوا دیر دباؤو ما داخل کدرور خورغن دی بیل کوا اصلا چی دیر اوگرزی نبس دا خورسترگو نو دیکی یو در را اوگرزی نبیا دیتر مانگا پوری عدد دا واپس کرا دی
مبيات فقع عذاب اختي دا غزوي دا لاسهم او دا غزوي دا لاسهم اختي دا برسك ما دي بس ناس يقول جملة بأولا جوان برسان جملة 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 سرع سيد كانت نجولة يعني يو جملة جدويني نسكر لك أنا سيكون كون مردو رضا وان بحار جملة دا حديث يو كتاب مشرش إذا بلغ ولدكم عشرا نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي فضلت على الأنبياء بست ماذا؟ شبك ترجيحات priorities دارا كنشيبي يطور أنبياء مقابلك جدا غيسر الرو نمبر أول أوتيت جوامع الكلم ماذا جوامع الكلم را كنشيبي yes speaking a little meaning a lot الفاظ لقوان معنى يدير وزنطرة دي توي جوامع الكلم speaking a little meaning a lot سين خبر من زنا او من كتا سودا هو يي چي جوامع الكلم يا جامع الكلم اغه دي توي چي بدي کي علمي تصور او حل تحليل استدلال موجودي لا پروفيسور سبي دان سره بدي کي موجودي علمي تصور او عقلي استدلال يعني يو جمله ولا بدونگه کي ورته وګورئ نو علمي تصور پکې موجود دي او عقلي استدلال پکې موجود دي ذکر علمي تصور جدا كلا عقلي استدلال بتبيش كي نبيا ده هر كما خل بس يمكن ما خبر نجي ذكا مو خد عقل ولا ما نجد نقلنا او موجودة دور كي جدا سائنسي دور دي ما مرگرو توبية زمون دخلاء مقابلة كي تسائنس ايمان دي مضبوط سائنس دا كولشي وقت نشت جغلاء يوم كولشي كنيشي كولشي مونا دي عذاب كي اختيار مونا سائنس دا الله مقابلة كي والساينس کو ایمان دے حالانکہ الساینس خالق اللہ دے دے طبیعیات و خالق اللہ دے طبیعی قوانین اللہ پیدا کری دی دے دی وجہ چی اگر تصرف ادر وے اراؤنڈ کی نو بیا اگر طبیعی قانون اگر سسپینڈ شی یا اکار دے کی معجزہ دے تو وہی خواد معجزہ دے اللہ تک تا سب تبی خبر کوئی گئی تا سیدہ اگر نیچے خدا سے خبر کوئی جو سلم تا سیو بتاوائی چیدی بنا سے تاکیوں نہیں کسی ولد خبره په تاسو انداز کوم چې ټول مسلمان باندې د زور واچو او مهنت وشي لکه بغیر د مهنت دا خبره واوري تر په هغه بیا زین کې زین نیسی چې ته کله دا زین دا پلاستیک دی زه په لږ چکرال دی دا د ما پلاستیک دی نو لکه دغه پر چراغ کې نو د کولا وشي موږ دا ځکه چې مصیبت دا لري چې موږ دا زین او دا دماغ راخونه نو کولانی کې نه هر ورځ پر سوکرامي کې ورځ پر دغه منظور کا او دې داسې راکا دا خپل یو داسې شاګرد پیدا کړی دی هغه ترتیب پر سنت استعمالي دي نور خو به ورته اخرت کې استعمال کړ جهنمیا به جهنم کې استعمال دی او جنتیا به جنت کې استعمال دی 13% استعمالي کی نو سپیس تو رسید کوم نه دوزه سپیس تو رسید نو دا حاضر دنیا دا ډیر وړه ده او هر څه جنت دی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی جزما یو ادنا جنتی دا به الله تعالی ان تکور ور کید دی دنیا پر لس عمر سبحان الله تعالی سبحان الله کی راضی نو دا عقل پر ټول ایکٹیویٹ سی دا دماغ پر ټول ایکٹیویٹ سی اوس پر دی وخت کی کتا له نور کور دن کا ستا دا عقل او دماغ و کوش وقت نه کیږي ولدا دا 87% دوم ایکٹیویٹ سی نغیر بیا دوی میدان پکار دی دغه وړو کې فوکر کیا سی وی نو په خاور کې مرا کولی یو 777 دا به اسلام آباد کې راځي هغه لا بیا نو یې پور پکار دی او هغه لا نو یې رن یې پکار دی نو چې دا جما ټول اکټیویټ 100% دی لا بیا نو یې پور پکار دی دی و جن نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې د دنیا په لاس مرا کور وي او تاسو حدیث کې ویلي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې دی یوې ونې د سوري لاندې په جنتی په اس باندې سور دور او د غزل کوي نو په دې یو شاسې د ځان خبر کې یو دې کې خبر کې ښه ځان زدل ته نشته او په سیو د دې سره کار کوي دی وایي چې نن څه خبرې نه راځي اصل دې صحیح دا قاضي سه ویل مایندا نه قاضي د دې سوای کنه وای ښه اشاره دا صحیح ده بهر ته دی راز به کوس تاس خدمت کی جوز دا دمر وسحت والا شیل چې نبی علیہ السلام ذکر کړي نو دا په دې حق باندې نشي معلومې دي د دې لپاره بل ټول پکار دي د دې لپاره با
بلا علاقه قال لا نو اوا علي قال لا طلبه قامت على ذلك يو نو يو اس بي بدل كل شيء کتاب لکھنے
مهرباني وجه ربوت دا رحمت دي او الله رحيم دي هذا صفات ذاتي دي شيطان ختم ولا خروج ولا خروج لما زمان يوشير دور رفض ده هو كافر وكذب كذوب وكذب يسقط دروجم سنة ما خبر دی راجی وکړی خپل یو قصیده دی دا عربي شاعر او اردو شاعر او فارسی شاعر صحیح او دغه وړو شو په لیکوال په بعد از خدا به عشق محمد مخمرا بر کفر ایمو و ما خدا سخت کافران بعد از خدا به عشق محمد مخمرا بر کفر ایمو و ما خدا سخت کافران و دا الله نبا د محمد رسول الله په عشق کې مدهوشم که دې ته کفر وایي نو قسم دې په خدای چې زه ډېر لوی کافر یم نو موږ به د اخري خبره خو دې بالکل صحیح ده صحیح قسم په خدای ته ډېر لوی کافر یم دا خبره في نفسي صحیح ده خو ستا په حوالنه نه صحیح ته ویې وایه بعد از خدا به عشق محمد مخمرم گر کفر ای بود به خدا سخته کار ما در اصل خبره وکړه دا نماینده صاحب در ته پلار باندې خبره کوله چې کسان وایي چې قاضي صاحب دوی چې ژر پټکې نو ما اصل کې خبره داره چې موږ کاپي کوو څه کوو کاپي دوی چې ژر پټکې خو مولا صاحب هم وایي قاضي صاحب په مولا صاحب پس ما ما خوان ته خبره واضح کړه چې یو ژر پټکې جین ومن دی یو ژر پټکې جین ومن دی اصلي دی جین ومن نه اصلي دی اصلي کرنسی بیا غو فیک کرنسی هم بکې راشي خلک پد جالي نوټونه جوړ کړی جوړ دی نما ورته ما یو هغه کو جن وندې خو ما وروسته بیا کاپی کې کوم ځل چې دي نو دې کې په ګړډي احتیاط کې تا میرا نه چې بعد از خدا بارش کې محمد مخمرم گر کفر ای بود با خدا سخت کافرم معاف کو استاد خدمت کې چې سید ابراهیم علیه السلام الله زه په منډه وسیدم اور زګه په منډه چې دا رسوات نو چې را دې په لا دې ما خام مانځه پسې دې بابا جی سم چې ما کې جوړ سي هو دې نا هغه ما په یو بس دعا وکړه چې ما په دې کې نا په ورته ما سره اوس هم دا هغه څه ته دوی ډېر کې موږ باندې دا څه چې موږ خو خو وړه اې چې زه په قرآن کې تا کړم نه په قرآن کې تا کړم نه په هغه د اعزاز او کرام په ولا او دا خاندان او دا ټول ما چې دې په خو مو دې راکړې او زه ما سره وړي چې چې مو په خپل صحیح نو مولا دی مکانی سے بلوی پرنسپل دے ہمار تو اسے مولین سے سنگ گئے ہمگا تو اس طرح سے جیوزی دے پرنسپل دے نو زو سو مولا تا سارے اکسے پر زمان میں زمان پر نظر کی دا دینی لقب زیاد معزز کاری دا دینی لقب دا میں زیاد معزز کاری دا سو کوئی مانشی رنشا سے پیش دی کروا نو تا سو مولیان ہوئے دا کسے کی رنشا دا کسے میں لے سکے ویان بلو خسیان کے کسے کے اے اخبار کوئے شیخ سے بسیرا لنشا یا مولا شیرا لنشا وکیل ختم نبوت اور مجاہد شعلہ بیان اور مقرر فصیح اللسان اور فلان اور فلان اور فلان حضرت مولانا حضرت پیغمبر کی چوٹیاں پیار کی رسول جلسہ
اسے سکتی دا ٹول القاب ویلیو پنجاب دا مکرر دا موش بخت پنجاب مکرر دا پارا مو کو دے اکر خلق پسادا گانی لکے خور دا پاکی دا وارو والے کری نا خلق اترا دی مذہبی خلق دے نا آگے کی یو بڑا بابا ویو بل کستے میں دا ٹول ملیان کو پیو دائرا بس اگو ارتوی دا ٹول ملیان ندی دا یو بڑا ویلی دی اتصال بزیر ملیان دیو بين ذات يوم ولا يوم الذي يقول إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا من فكير نم خداش جنوم كبير برضو زيو زاي أسرس كنو لما بزاي دواقف نو نابو بين الداس تين الداس يدو الداس كذا كذا قول كذا كذا قول أو داس قول كم يقول سوق ما داس سوق كاين ليش ویدا خر دا آغا نسل خر دے چی عیسیٰ علیہ السلام کو سوڑی کر دے ویدا دا آغا نسل خر دے چی مطل قصد نبی علیہ السلام تو تفکی ورا لے گنے ہو ویدا آغا خر دے چی عیسیٰ علیہ السلام و قدی خر سومی و دجال سر و مقابل اکے صحیح او دا خر ویدا دا کمان دا دے بل خر بانے چی وزن جاتے آکی کمزوری رازی اوی پدی چی وزن جاتے تو دے انرجی و تمانی سوا کی دی اوی چی وزن پی جاب کی نو دو در افتار نور ام تیشی نو چی داسی بطول اگر نو دا خر مالک کلی از پرنی جی دراش نو داسی سایب تکر میرے دو داسی بطول اگر ما تو معلوم نیو کدا بکیر بیا نخاف تو ما ورطے میں مرگری اتا چلو ما متعلق سوئے ما تو گر معلوم ندی وہ کدا ہی نو کیا زب ریڈر فسر ہے اے بندہ میں دا سو سزاد دیشو روکڑے دیشو تمہارا بلابتا کرو چھتا اس کھول کا ما متعلق سو ہے بس ما ایڈو نم میں ماخلا ویڈا دلا تعلیم راگلے دے وہ یوسو خبرے کھول بس خبرہ خبرہ شکل ما دا کرے کرے سو کوئی ارد آمریکہ کی خوز مخالے کوئی شو بچے جردزر نوئی کی یہ تاسو لکو کوالیفیکیشن اور اس تاسو لکو مائی کوالیفیکیشن تو اسے کیا پیسی برا کی پیسی برا کی وہی نہیں جی آپ پوسٹر کی ماں مرتبہ تھا پوسٹر مشاہر کو صحیح اصل دوستانو تو وای چې بس داسې هغه راځي تاسو باندې نه دغه هغه شي د دین په اساس په څو خبرې کوي دین په نه یو کس را سره کلچ پروفیسور انت یونیورسيټي را سره کلچ یو دین نو سایه په مایک یو نه سایه د پروتوکول دې غلا راځي صحیح نه هغه ما ته وی نه دې می داسې دا چې دې نو سایه پروتوکول دې غلا باندې نو کوي نو ته وای مې ماسه کوالیفیکیشن ستنه ستنه نه وای اصل ناظرین چې زسو وام ستان روان ما زمان وخت یې سمو آیا ما ورته مې ګورې چې ټول زما تعریفونه وکړي ته زما تعریفونه چې زه دې بیان کوم او هغه بیان د هغه تعریفونو موافق نه دی هغه نه کم تر خلک وایي چې سړي دې پروفیسر وایي صحیح او ما کبیر فال ته زما تعریفونه وکړي نو مې امکان کړشته او ګذر هغه تعریفونه نه بار لاړم بیا په مې دې پروفیسر وایي وړاندې ما ځان کوم راځم بس ځانه خبره ترې چې وایدا فرض الله دې دا طالب نے بزرا غلے تا پھر سو خبرے گئی خبر مجھے کرا نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اغه بچی تو وی انیا فی المنام انی اصبح کفن زور ما ترا دی تابدار بوتی بندہ چر دیار نو سو کار نو سوال انا کی تاس مایو شو کا اور دیا ہم تو وے چې ما ته خدای حکم کړي په تاسو په حکم هغه بل ته د خپل رټوش په ټوکی دی دیو لري زما پکې چې ما په دې ځوان ځوانه کې زما پکې خدای اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام یہ فیضان نظر دا یا کہ مکتب کی کرامت دی سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی تو محترم رو اسماعیل علیہ السلام مرتے یا بات فالما توما ستجی دنی انشاءاللہ من الصادرین فلما اسلم و دلہو للجبین الان سے اسماعیل الان سے لانا کہ ابراہیم کے لخدہ حکم دے وہ مشیت دنو اللہ ارادہ وا وہ مشیت دنو نتیجہ مرتب کی وہ مشیت بانے نہ پہ ارادہ بانے دا معلوم کہ اپنا مخیانے نہیں کرتے دے چاہتے ہیں کہ اللہ مخیانے پہ جانے اور در دریاب دے جازہ رکھے اللہ مخیانے نصاب نام بیٹا کر کر اس ملاوہ کرتا ہے بیٹا اور اگر نصاب سے ملاوہ
Elle a pas le scrum. او اما خلق تو گورم جدی پیشنمی را باسی استغفر الله و تهجد یوگل استغفر الله ویغفر و عمر ابو یود الله او داس خلق تو گورم چې زما کوم نه کوي داس خلق تو گورم جلا نما اراده کړی چې دې خلق ول عذاب ورکم والله و صرفت عنهم دا شی و ما رو خلق دې سبحان داس پریږه خبر وزیر کرا لا وانا بدل یزیم سے یو بار بیا یاد کا اذا اردت بقوم سوءا ثم نظرت الى المتحابين فيا والمستغفرين بالاسحار وعمار بيوت الله صرفت عنهم اعذاب دا غير وارو لتاس تبادر لدي مزيد تعمير سرا قال الله سا ارادة دا عذاب كل كوتا ہے وہ دمونگا بلا نہیں دی بلا نہیں دی فقال الله دا سے وستا سو محفوظ تو اتبا اللہ دلا اغا عقاب و عذاب دا وارو صرفت عنهم مبارك شئ الحمدللہ سے یو خدای الحمدللہ دے بل رحیم دے دا گڈ کمبینیشن دے یو دا سی عجیب ترکیب دے ہاں نو اللہ تعالی اجر دے کیو چا چا سر پر کی مر گیا کرے دا اگے دے اللہ اجر دے کیو کم ایت میں مستری او دو حدیث دے ویو نو دا غیر مختصر دا جماع مفہوم دا ذکر کم اللہ تعالی فرمائے انما یعمر مساجد اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذکر حج فرض یہ وفد تشکیل کرا کہ ابو بکر کو مشرے کے دے امیر الحاج شو اور اعلان عام لوگوں کو مختلف خطوں تے اطلاع دے کرا سید ابو بکر قیادت کے بخلق حق تزی تو چا پیر نہ خلق لال ابو بکر سر حج کروان شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدل انہم کال بان چ حج فر سہولی حج تنند نہ بو ود دا جنا تروس مسکین بن شی منو دے بیت اللہ نا او اگر زناور زمن بیت اللہ نا چا پیر و لوک لا بڑ گتی نہ تھا وزیو سڑی دو بل پرسن تا پا لگڑو اڑو یو تار با بینو یو او بل و مکان الصلاة و عند البیت الا مکاہم و تصنیع دوی بدا بندگئی پسانی با نشتیو والا و تاری بے خبو صحیح نو یو خدا جنبی علیہ السلام خد تلو گفتنی فواحش سلام وہ سرے خلق تلو گفتو او بنے مدا کہ انما نسیو زیادتن فی کف دا آگا کال حج دا پسن حجے کے نرات آئیو کو کہہ رہے میرے پتو رہا رہا تبدیلی صحیح ما مرګ ته وې دا څه خبره ده چې ما خو مطلق خو به کو نشته خو مطلق ما نشته کامل نشته نشته دنیا کې پرفیکشن نی پرفیکشن نی نو چې پرفیکشن نی نو په دې خو مطلق خو به کو نشته خو نسبی خیر شته کې نو ته زما نه خیر او دا مولوی صاحب کې دې ځان خیر مازه نه پوره خفه نشي دا مولوی صاحب ځان خیر دانش دغه خوا نه باور په دې موجوده پاکستان کې د جمهور رحمان څخه جماعت به نشته او د مولانا فضل الرحمن چمارے اوسر سره نږدې ده دغه سیستم
توي برين سيستم او په دې مسکې طبقه چې دغه توي لیمبک سيستم او بیا د وجه طبقه چې ده نو دا په انسان کې ډیولپ ده په حیواناتو کې نه نو هغه توي سربرل کارټکس نو دا عقل په سربرل کارټکس کې دی د اخرنۍ د دې وجې چې څوک بیا نه وږي وي نو موږ د اپر چیمبر خالي دی یعنی بارانې چتی خالی دی ځکه دا عقل دې ده ولته نو ما ورته مې دا عقل خو الله تعالی ټول انسانان له ورکړې دي خپلې حیداني بیا عقل کوم لګي بیا خپل فعال وکړي الی فینجي بار د دې راز مې کو چې ما ورته مې دا عقل په تاره مو سره شریک تر کړې هو تا دې سې دی وګور سره تړلې دې کې تا وګي نه نه کړې او مې چې ضرورت دی ناګې نه مې کو تر اواز یې استعمال کړو دا فرق سم خپل را مې کړې نو دا خدا دا صفت دی چې الله تعالی چې الله ورکی نو دې وجه ما مرګور ته وې په هر څه چې وي جماعت باندې کړې سنجیده وقتی نو یو بار اسمانا فضل رحمان سی
هذا الإسلام خبرك أي مستعز في الناس تشوفشته خاب من تزرك من الله أنت ما يشتغل مش يسيب أبوه بعد ما تقول الله صحابيان هو من جد قاضي وسنا مسجد ما تسلمي دين الإسلام قاري أو تاسو من الإسلام قاري مستعز في الإسلام بسبب كم الإسلام هو محمد رسول الله لازم نقول هذا الإسلام نده صحيح ممكن التعبيرات تشريحات منقطع يا غطاوي فما اسلام ده جناب محمد رسول الله ده الله ده من جد تاسو بيه وزي كيجي ونينا كم اسلام ما يدوار اسلام صحيح جي اسلام بوالي بلا يو اسلام ده صحيح نمي ده فرق صحيح او اختلاف صحيح ما مصدر بس فيرين ده ما مراسي بوي جدي باني بس كي نمو قاتل سي بوي سبا كي نمو اسلام كي يو بس اختلاف فيش دي او دغه کوم شرام سره او ناز سره لګو او د نورو پټو پر دغه څه کوم شرام د دې باندې دا پر کوم پټه ده کما د دې لیدا دا د شپې نن کوم انسان تر د موسو شرط تر د ماس نه وره تر د وبل یو تر د کوم کریم د دې دوست هغه وي چې د ستاسو د بیت واره دې کوم کلی په کومه ځای باندې سبا جما له ما ورته چې قاضي سره په خبرو کې ماس نه وره ماس نه وره خجو مات او زه ما چې ماس نه وره سره پاتې شي نمای دې کډر پالیش سټین سړي کې اپ داسي نو ورو ګورې مستا زوشر دې وای ما خپل ما مال خبر اخر فکرې دا به جمع خرابو وکړه ما نه زه هم نه خپل تایب دا ما دې مستنی کې سړې پاتې نه پکې اپ داسي خو د خدای شان دې څنګه پکې اپ داسي به مستنی کې نه پاتې کیږي نو ما دې په دا کې نه خراب مساجد الحمد لله رئيسك ده
عزیزان داغ دوستان تاسو ټول په شریک آباد کړو خو په دې مسجد کې عبادت حق یوازې تاسو درې کې نفس مسلمان حضور سره وایي نفس مسلمان درې الله تعالی فرمایي الله تعالی فرمایي چې وان المساجد لله فلا يدعو مع الله احدا چې مساجد بلانس کولا دا الله کورونه دي لهذا په دې کې به مساجد اور کم حدیث میں روزتے ہو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے امام بنا اللہ ولو تسكت حققات بن الله ولو بيتن في الجنه چاچه د خدای د پر جمعات جوړ کړو استاد د جمعات چار بار جوړ کړل منظور تا دې د پر هم نه جوړ کړي چې فلاني کې جمعات جوړ لوي دې زمون د زور د مون مقابله کړو دا خبره وګورئ نو من بنا لله مسجدا ولو تسكت حققات اگر چې دې سم په کې دورې نه کړو چې چرې جا دا تاسو څنګه نه کوم ځای وایي چرې نه څو ولا اللہ تعالیٰ دارو بن الله له بيتن في الجنه الله بدل ابو او بيتن تنين کو دل پار تا جي دل روح کو بولا تا تعالى په جنت کې جوړ کی الله تعالى تاسو په جنت کې جوړ کو الله تعالى تاسو د سعي قبول کی کریم پر استاد الله دې مرکز د علم او عبادت او دعوت وکړي او پروردګار دې تاسو ته دې یوي پیسې باندې کې بلکې چې تاسو ته دعا وکړي اسی راهي سي کوي دې یا تاسو ته دې ویلي دي چې رب دې کار دې وکړي تاسو نه اجر ورکړي دا دې دوی شه دې دا دې لا تحقرن من الحسنات شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق كما قال عليه السلام نبي عليه الصلاه والسلام فرمای د نیکای کار یا د نیکای خبره بس پک نه غنی اگر که مسلمان ته د الله رضا لپاره د زر ملاش ادا سم مسکال ورته وکړه نبی عليه السلام وې دام دوی نه کیدا ځکه دې سره دا وځل نو چې تا یو ښه خبر وکړه چې خدای دې تاسو راځي د دې چې ستاسو جماعت موږ کوي یا دې چې ستاسو کار کوي به سر یوم نه ورکړي الله تعالی باندې دا دا دایو کافی دی پروردگار تاسو مشرات دی بهي په تاسو حق دروي نو اوس دا چې ټول په راغي خو بار د یو نو دا دا مرګ دا خو دا ولا ماو ايو تا قازل هم شي کینو نو دې دا زه دا نو مقالې خو به شتم نو دا تیر نه غل دی لاره نو له ګورې دا کیا دا طالبان خو عجيبه خلق دی خو خلق دی طالبان ټول اولیاء طالبان ټول اولیاء دي مرکزی خیر مسلمان
مسلمانی نظر ته وې زه ما ته خو بجو پر تاسو ته الحمدلله رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ ربنا سنا کہ بتنا فی امور کل ہوا سنا من کی ہوا سنا کرا ربنا علنا بلا سن کو شو کو مسلمان تے خدای تا سرے رسان تا سے تو بو سر خبر اور تو پر دیار ہے نہ خدا پر ہر میدان کی خیر اور خیر رسی اللہ دنیا کی آباد کا اللہ آخرت کی آباد کا اللہ خاندانوں کا خاطر آباد کا اللہ مجھے فی کل محفوظ کا اللہ تعالی استاد کو بیان میں دی وین دی رہی ہے تو نہ تو محفوظ کی اللہ زمین کو تو دے رہا ہے حیا ہے فرض کی ایمان اور کلیہ فرض کی اللہ تعالی دی ملک کا خیر بھی کی افغانستان فلسطین کشمیر یمن سعودی عرب لیبیا عراق شام دا ټول مسلمان ممالک په تکالیف کې فرما کې علمون مسلمانان او دا ټول په تکې هندستان کې مسلمانان الله تعالی ته مسلمانان روح نیږي دا کو او الله په ټول انسانان روح بیک ټول کریمو وجه لا اله الا الله محمد رسول الله وصلی الله تعالی علیه